د خیبر پښتونخوا په مردان ښار کې د ترهګرۍ مقدمې اوریدونکو عدالت د مذهب د سپکاوي په قضیه کې تورن تن ته د مرګ سزا ورولې ده. سزا شوی تن د کال 2019 د فروری په میاشت کې توحید رسالت یا د مذهب د سپکاوي په تور نیول شوی. په هغه جوړه مقدمه کې ویل شوی چې د عرفان په نوم تن په جمعات کې په لوډ سپیکر د نبوت یا پیغمبري دعوه کړې و. په مردان کې ترهګرۍ د مقدمو اوریدونکو د سوات عدالت پرون د 295 سی تعزیرات پاکستان د قانون لاندې تورنتن ته د مرګ او د 4 لک روپو جرمانه سزا ورولې ده. عرفان نومي تن ته د ترهګرۍ په ضد ماده لاندې مقدمه کې نور د 15 کاله بند او د 80,000 روپو جرمانه او په بل مقدمه کې بیا هم د غمره ورول شوې ده. خو په فیصله کې سزا شوی تن ته حق ورکړی شوی چې د فیصلې په ضد پیښور های کورټ کې خواست کولی شي. مردان کې د تیرې میاشت د پاکستان تحریک انصاف ګوند د یوې جلسې په مخال د مذهب د سپکاوي په تور مولانا حافظ نگار عالم ګڼو خلکو په تشدد وجلې وو. د یاد پیښې مقدمه درج شوې خو پولیس دغه مقدمه سلی کړي یا سنبال کړي ده او پرستو کې ویل شوی چې د نگار عالم د وجنې په تور ځینې کسان نیول شوي خو پولیس د دې تفصیل ویلو نه ډډه کوي. د روان کال د مارچ په میاشت کې هم د مردان یو بلتن سید محمد زیشان ته د مرګ سزا ورول شوی و. د کال 2019 د اپریل په میاشت کې د مردان په عبدالولي خان پوهنتون کې د جرنالیزم زده کوونکي مشال خان د مذهب د سپکاوي په تور ګڼو کسانو په پوهنتون کې دننه په تشدد وجلې وو. د مشال خان د وجنې د پیښې کتنه کوونکي د 19 کسیزې تحقیقات ډلې په خپل ریپورت کې ویلي چې د مشال خان په ضد تورونه بې بنیاده وو او د مذهب د سپکاوي تورونه د خلاف د خلکو د راپارولو لپاره استعمال کړي شوي وو. پاکستان کې د آزادۍ څېړنیزې ادارې د سنټر فار ریسرچ اینڈ سیکورټي سټډیز ترمه د 1940 نه د کال 2001 پورې په عمل کې د مذهب د سپکاوي په تور د عدالتونو لري 18 ښځې او یو یا سړی وجل شوي او تر اوسه پورې 100 ښځې او 1,208 سړو باندې د مذهب د سپکاوي تورونه لګول شوي دي. د ادارې د تیر کال د ریپورت ترمه د کال 2019 نه تر 2021 پورې په 1280 کسانو باندې د مذهب د سپکاوي تورونه لګیدلې دي او په یادو پیو کې او یا فیصد د پنجاب صوبې سره تعلق لري. علب خان شیرپو دلبر نیوز ضلع مردان.